જ્વાનાનો દાજાં દાડી રુગત દે દતે જંગ મોહરી કાતો તાઉ મોરે ચિનન 12 અગસ્ત 2023 નન 12 અગસ્ત 2023 જ્વાનાનો દા તારીખ કી નિશ્તે પિંજાઓ યા કાલા ઉશુ છે પ 12 અગસ્ત 1948 50 સદકી પ બાબળકી પ પૂરા મને ઇતિજાજ બાંધી ગોલે ઓરી દી સ્પગનિમ સવ પુખ્તાન મુસલમાનાન શહીદાન છુ પિંજાઓ યા કાલા ઉશુ પિંજાઓ યા કાલા મં પુખ્તાનો خپل شهیدان هېر کړی دی من پښتنو خپل اتلان هېر کړی دی من پښتنو خپلې مورنۍ ژبې سره سوره مینه کوو هر پښتون خپل ګرېوان کې سر کته کوي او ځان ته به راته جواب میلاو شي من پښتنو د دې روانې مسلسل بدمنۍ خلاف یو یو راځي چې دا سوال د ځان نه وکړو من پښتانه د دې روان جنګونو خلاف سنجیده یو راځي چې ځان نه تپوس وکړو من سره خو حجره ملګری نه ده من سره خو بازار ملګری نه دی من سره خو جومات ملګری نه دی من سره خو مدرسه ملګری نه ده من سره خو پارلیمان ملګری نه دی من سره خو انتظامیه ملګری نه ده من سره خو عدالت ملګری نه دی من سره خو صحافت ملګری نه دی ځوانانو من نیمګړی یو خپل کور به جوړو ځوانانو دې غورونه به نه ورکوو دعوت به ورکوو او زه هغه چاته ویل غواړم چې څوک دا ګڼي چې په دې جنګونو کې د هغې ذاتي پایده ده من پښتانه ورته ویل غواړو چې دا کوم خلک دا ګڼي او په روانو حالاتو کې د هغې په دې جنګونو کې ذاتي ګټه ته هم دا وله باور ورکوو چې دا امن په صورت کې دا خاوره د سرو سپینو نه ډکه ده دا امن په صورت کې به د ټول خطې د سرمایدارو دلتا یو په لس سیوا ګټئ توبه وکئ د جنګه استغفار وکئ او زه نن د دې لویې جرګې په وساطت تپوس کوم چې دا د امن مار یا دا د امن پاسون سکر کې نکیږي سیالکوټ کې نکیږي ګجرات کې نکیږي ګجرانوالا کې نکیږي ځکه چې هغې ته د بدمنۍ مشکل نشته خو زه هغې ته ویل غواړم چې دا مسله دا انساني مسله ده روزانہ بنیاد باندھی ٹارگیٹ کلنگ دلتا دے اغوا برائے تاوان دلتا دے بٹا خوری دلتا دا خودکشی دھماکے دلتا دی بازاروں نے اجاڑ پرات دی کاروباروں نے ختم شو دار پختون دا کورنا درے درے او سلور سلور مسافره وخواړو د خپلې کور او کورنۍ د کفالت په خاطر په ځوانو کې مسافرو لځي یا یې لاشونه واپس راځي او یا هلته چې ورته وګورو د سپینو سپینو ګیرو سره بوډاګان واپس راځي پښتنو دا خو زموږ حال دی
پښتنو سوچ وکئ چې نن هم راځم او ما دا سره ټوپۍ په سر کړي نه ما د بعضې پښتانه ملګري دا خبره کوي چې دلته سیاست مه کوه. زه ویل غواړم چې پښتنو موږ درمن یو کام موږ مظلومه یو موږ زخمي زخمي یو. دا خو سره ټوپۍ ده یو مسلمان په سر کړې ده چې دا امن جنډه ده سره. مسلمان خو مسلمان دی چې پښتنو ځوانانو چې دا امن جنډه ده سره سور کافر راخلي هارونه ورته واچوئ چې خدای په دې خاوره کې امن راولي.